سلام وخت مو پخیر دا شمشاد او تاسو ته د وژو خبرې ټولګه ګوري نن د شنبه د زمري یا سر لسمه او د اگست اوله نیټه ده په دې خبرې ټولګه کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د بې کیفیته درملو د مخنیوي په موخه له ارزونې وروسته به درمل له ګمرکونو بازارونو ته ځي. نړیوال مشروعیت د بشر حقونو په درناوي مشروط دی. امریکا وایي طالبان اړ دي چې په هوکړه کې کړې ژمنې عملي کړي. او پوټین وایي امریکا ورته اوس تر ټولو ستر ګواښ دی. بشپړ خبرونو ته خراغ لاست زه سنا وزیر یم. د خوړو درملو ملي اداره په لابراتوارونو کې له ارزونې وروسته بازار ته درمل وباسي. د افغانستان د درملو او خوړو ملي ادارې عمومي مشر عبدالباري عمر وایي هغه درمل او خوراکي توکي چې له بهرنیو هیوادونو راواردېږي په ګمرکونو کې د کیفیت او ارزونې لپاره بیلګې لابراتوارونو ته استول کیږي. عبدالباري عمر وایي دوی د درملو پر کیفیت ځان ډاډمن کوي، له هغې وروسته یې بیا د وتلو اجازه ورکوي. اخوا د درملو د کیفیت له امله له اوږدې مودې راهیسې شکایتونه موجود دي. تخار کې دوه تنه د مخدره توکو د قاچاق په تور نیول شوي. د تخار د پولیسو ویاند وایي دغه کسان په ینګي کلا سیمه کې نیول شوي دي. له دغو دوه تنو سره یو اندازه تریاک او چرس موندل شوي چې د قاچاق اراده یې درلوده. ویل کېږي چې یادو کسانو دغه نشه یي توکي له ینګه کلا ولسوالۍ تالکان ښار ته لېږدول. اسلامي امارت وروسته له هغې د نشه یي توکو د نیولو لړۍ پراخه کړې چې په دې تړاو د امیر المؤمنین فرمان خپور شو او قاچاق لېږ او پلور یې منع کړای شول. اقتصاد وزارت د حکومت د رسنۍ په مرکز کې خپل کلنی راپور وړاندې کړ. دغه وزارت مرستیال لطیف نظری د دغه وزارت د کلنی راپور د وړاندې کولو په ناسته کې وویل د پانګونې په برخه کې ډېر کارونه ترسره شوي. نظری وویل ګڼ پانګوال بیرته هیواد ته راستنه شوي او په بېلابېلو برخو کې پانګونه پیل کړې ده. لطیف نظری د وزارت د نورو لاسته راوړنو په اړه هم خبرې وکړې. اخوا پانګوال بیا د اسانتیاوو او امکاناتو له نشتون ډېر شکایت کوي. د پکتیا په ګردیز د لویو سرویو د غوښې پیر او پلور بند شو. ګردیز ښار ښاروالۍ د لمپیسکین په نوم د سرویو د یوې ناروغۍ له زیاتېدو وروسته دغه پریکړه کړې ده. د لمپیسکین ناروغۍ ډېرې پیښې اوس مهال په ختیځو ولایتونو کې ثبت شوي دي. له ننګرهار وروسته پکتیا هغه ولایت دی چې د لمپیسکین ناروغۍ له امله پکې د غټو سرویو پر خرڅلاو بندیز لګول کیږي. پکتیا کې چارواکي وایي خوست او د پکتیا په ځینو سیمو کې هم ځینې سروې د دغې ناروغۍ له امله زیانمن شوي دي. د ښاروالۍ ریاست وایي که قصابانو غټه غوښه وپلورله نو قانوني چلند به ورسره وکړي. ولس ته د حساب ورکولو لړۍ پیل شوه. د حکومت د رسنیو مرکز په خپل یوه ټویټ کې ویلي سر له نن نه ولس ته د حساب ورکولو لړۍ پیلېږي چې یوه میاشت به دوام وکړي. د رسنیو مرکز وایي دغه لړۍ د دې لپاره پیلېږي چې دولتي ادارې د تیر یو کال د اجراتو او لاسته راوړنو راپور له ولس سره شریک کړي. په دغه لړ کې به 50 دولتي ادارې د خپلو فعالیتونو حساب ورکړي. د اروپا د سولې انسټیټیوټ د اسلامي امارت او مخالفینو ترمنځ ناسته کې همکاري کوي. د اروپا د سولې انسټیټیوټ د پروګرامونو عمومي مدیر د کورنیو چارو وزارت له چارواکو سره په ناسته کې ویلي تیرو ناستو په تړاو هم خوشبین دی. ماریان زیمبلو د استانبول او د تیری اونۍ د تاشکن ناستې ته په اشاره دغه خبرې کړې دي. ماریان زیمبلو د کورنیو چارو وزارت له سرپرست مولوي عبدالرحیم ثاقب سره په ناسته کې ژمنه وکړه چې راتلونکو ناستو کې به هم له اسلامي امارته همکار پاتې شي. اخوا مولوي عبدالرحیم ثاقب هم د اروپا د سولې انسټیټیوټ له همکاریو هرکلی وکړ او د دغو همکاریو د زیاتېدو او پراخېدو غوښتنه یې وکړه. د تیرې یوې میاشتې په سیلابونو کې 160 تنه مړه شوي دي. طبي پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د تیرو سیلابونو په ترڅ کې 160 تنه مړه شوي او څه باندې 150 نور ټپیان دي. اخوا د دغو سیلابونو له امله د خلکو کورونه هم ویجاړ شوي او ګڼ مالي ځایونه یې هم وراوښتي دي. د ځینو ولایتونو اوسېدونکي وایي له سیلابونو وروسته د څښاک پاکو اوبو له کمښت سره مخ دي. هغوی وایي کومې څاګانې چې په کلیوالي سیمو کې ویستې وي هغه ټولې ویجاړې شوي دي. طالبان به تر هغه په رسمیت ونه پیژندل شي چې د بشر حقونو ته درناوی ونه کړي. د افغانستان لپاره د امریکا شار زفیر این مک کری وایي
نړیواله پیژندنه یوازې دې ته زده ډول شوې چې اسلامي امارت بشر حقونو ته درناوی وکړي. مکې روایي طالبان به هغوی ته ځواب ویونکي وي چې کومې ژمنې په دوحه کې کړي هغه باید عملي کړي. په دغو ژمنو کې ویل شوي چې افغانستان به د ترهګرو پر ځاله نه بدلیږي، په ځانګړې توګه د داعش او القاعدې پر پټنځای به نه بدلیږي. همداراز مکېري په حکومتي چارواکو د ټولو افغانانو د ونډې درلودو خبره هم یاده کړه او د نجونو د ښوونځیو موضوع یې هم یاده کړه چې اسلامي امارت اوس هم ځنډولی دي. سږ کال کانکور ازموینه په خپل وخت نه اخیستل کېږي. د اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت وایي اوس چمتو نه دي چې د کانکور ازموینه واخلي. د لوړو زده کړو وزارت وایي لامل یې او دا بولي چې سږ کال د محصلینو زده کړې پای ته نه دي رسېدلي او همدا لامل دی چې سږ کال د کانکور ازموینه نه شي اخیستی. دوی وایي وروسته له هغې وروسته چې د نجونو او هلکانو ورځي یې جلا کړي دا ظرفیت رقم شوی چې نویو محصلینو ته ورسېږي. لوړو زده کړو وزارت د ځنډېدو خبره کړې خو بله ټاکلې نېټه یې نه ده ورکړې. د کانکور ازموینه هر کال د وږي یا سنبلې په میاشت کې اخیستل کېږي. کابل ښار کې له څو میاشتنیو هڅو وروسته هم د خوراکي توکو بیې په خپل حال پاتې دي. د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکي اوس هم د خوراکي توکو له لوړو بیو شکایت کوي. د ښار اوسېدونکي وایي له تېرو څو میاشتو راهیسې دغه بیې لوړې شوې دي او تر دې دمه حکومت په دې برخه کې کوم اقدام نه دی کړی. کابل ښار کې چې د بېوزلۍ کچه ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده، د خوراکي توکو د بیې لوړېدو یو بل ستر ناورین ته لار پرانیستې ده. اخو مسؤلین وایي د خوراکي توکو او تیلو د بیې لوړېدل یوه نړیواله موضوع ده او ګڼ شمېر هېوادونه له دغه کړکېچ سره مخ دي. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی وایي په سرحد کې له نښتو وروسته یې جلسه کړې ده. حسن کاظمي کمی پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي په دغه جلسه کې د دوی استازی او د افغانستان د دفاع وزارت استازی ګډون کړی و. کاظمي کمی وایي د افغانستان د دفاع وزارت له لوري سرحدي ځواکونو ته په یوه اړیکه کې ویل شوي وو چې دغه پیښه دغه نښته بنده کړي. هغه زیاته کړې چې له نښتې وروسته یوه کمیټه جوړه شوه او دا د کمیټې پرېکړې وه چې بیا به داسې کار نه تکرارېږي چې د شخړې او نښتې لامل شي. د بامیانو په سیغان ولسوالۍ کې د 8 میلیون افغانۍ په لګښت د اوبو زیرمه جوړېږي. د بامیان ولایت چارواکي وایي د اوبو دغه زیرمه په بیاینې سیمه کې جوړېدونکې ده. مسؤلین زیاتوي چې د دغې شبکې د رغولو چارې تېره ورځ پیل شوې دي. دوی وایي د اوبو د یادې شبکې له جوړېدو سره به 400 کورنۍ ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شي. تر دې وړاندې په کونړ او ننګرهار ولایتونو کې هم د اوبو سترې شبکې جوړې شوې او اوس ګټې اخیستنې ته د سپارل کېدو په حال کې دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د افغانانو لپاره کار کوي. د یو ان ډی پی مشر عبدالله آل دردادی د خلیجو هیوادونو د سازمان د غړو هیوادونو په ناسته کې دغه خبرې وکړې. دردادی وویل د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د وړو کاروبارونو د ودې په موخه چې ښځې او نارینه یې کول غواړي دوی ورسره مرسته او همکاري کوي. یو ان ډی پی وایي افغانستان کې اقتصادي بیارغونه د دوی د کارونو په سر کې دي. اخو ملګرو ملتونو تر دې وړاندې هم څو ځله اندېښنه څرګنده کړې وه چې افغانستان له سختې بېوزلۍ سره مخ دی. کابل کې وروستیو امنیتي پیښو ښاریان اندېښمن کړي او له حکومته غواړي چې د مخنیوي لپاره د امنیتي تدابیر زیات کړي. د پلازمینې اوسېدونکي د عاشورا مراسمو د ډاډمن ترسره کېدو لپاره له امنیتي ارګانونو غواړي چې خپلې هڅې دې لا زیاتې کړي تر څو د احتمالي پیښو مخنیوی وکړي. د کابل امنیه قمندانې ښار کې د امنیتي تدابیرو زیاتېدو خبره ورکوي او ډاډ ورکوي چې ښاریان دې د عاشورا ورځې کې اندېښنه نه لري. د کابل په شیرپور کې د یکشنبې پر سهار پر یو کور د راکټ مرمۍ لګیدل په تیرو درې ورځو کې دویمه امنیتي پیښه ده چې کابل ښاریان اندېښمن کړي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي دا چې مرمۍ پر یو خالي کور لګیدلې ده له امله هیڅ ځاني زیان نه دی اوښتی. نن سهار شاوخوا 6 بجې د کابل ښار د لسمې حوزې اړوند د شیرپور په سیمه کې په یو کور باندې راکټ لګیدلی دی. د راکټ د لګیدو له امله کوم تلفات ځکه نه لرو چې کور خالي وو او څوک نه کې اوسېدل. کابل ښاریان که څه هم په ټوله کې د پلازمینې امنیت د ډاډ وړ بولي خو له امنیتي ارګانونو غواړي چې راتلونکي کې د دا ډول پیښو د تکرار مخنیوی وکړي. الحمدلله بیخي اوس خو ډېر ښه امنیت دی
او ډوډا ګرځیدا چې مخکې دومره موبایل به در سره خپل موبایل دنه شو ګرځوي او بل 14 ډیر وي اوس الحمدلله به هیڅ 14 ورکه شوی دی خدای نه ډیر رضی او ډیر خو امنیت ته اوس قبول کی باید امنیت ټینګ شي امنیت ځواکونه راوځي هر ځای کې امنیت ونیول شي پېښ کوې اماراتونه چې کارزګار لګ برابر کی خلکو ته کاروبار زمينه برابر کی خاریان داسې مهال د امنیتي تدابیر او د پیښو د مخنیوي غوښتنه کوي چې زرګونه خاریانو د شورا مراسمو لمانځلو لپاره چمتووالی کړی دی چې ورسره هر کال د پیښو اندېښنې هم لیوي په خاطر تدابیر امنیتي را باید به شکل درست به شکل صحیح هم از نهادهای امنیتی و کشفی باید درست شبانه روزه کار بکنند تا اینکه بتوانند امنیت به اون شکل درست واقعیش که عزاداران امام حسین بدانند اما مراسم عاشورا را به اون شکلی که خودشان میخواین برگزار کنند د پلازمین اوسیدونکو وی په تیرو کلونو کې د شورا مراسمو پر مهال د امنیتي پیښو شاهدان و او امنیتي او کشفي ارګانونو غواړي چې د امنیتي پیښو مخنیوي وکړي باید ښه ډر ټټ امنیت ورته ونیسي ځکه چې مراسم ښه په هغه سره پای ته ورسیږي او باید مشکل څوک پیدا نشته انفجارونو د مینو لپاره باید ښه کلک امنیت ونیسي اخوا د کابل امنی قومندانی بیا ډاډ ورکوي چې په کابل ښار کې د شورا مراسمو ترسره کېدو لپاره تدابیر کړي تر څو د احتمالي پیښو مخنیوی وکړي د کابل په شیرپور کې د یکشنبې ورځې راکټ که څه هم مرژوب لا نه ده اړولې خو د جمعې په ورځ کابل کرکټ لوبغالي کې 14 دوه کسان ووژل او 4 نور یې ټپیان کړل د ملګرو ملتونو پراختیایي سازمان یا UNDP وایي چې په افغانستان کې به تر 2023 کاله پورې دوی د هغو کسانو ته دندې پیدا کړي چې بیکاره شوي دي او یا هم د هغو کسانو چې واړه کاروبارونه کوي په هغه کې ښځې هم شامل دي لپاره به هم دوی همکاري کوي ملاتړ به یې کړي دي موضوع تړه ورځ سره د چارو شنونکي عبدالله درمان د سکایپ لارې مېلمه دی درمان صاحب ستړي مشئ په خیر اغلاست بحثته سلامونه درنښت کوم ودان خیر اوسئ مننه درمان صاحب کپیل د دې ځای څخه وکړو چې دا ډول په دې ملګرو ملتونو دغه سازمان چې دوی کوم پلان لري د افغانستان د خلکو لپاره تاسو څه ډول ارزوئ ډیره زیاته مننه اول خو په سر کې باید قدرداني وکړو چې زموږ هغه بیکاره ځوانان چې هغوی ته د کار زمینه برابروي او تر څنګ هغه واړه متشبثین چې هغوی هم په کار د هغوی د کار د پرمختګ په خاطر سره مرسته کوي دوی څخه باید مخنیوی دوی ته باید قدردانی وکړو او تر څنګ یې غوښتنه باید ته وکړو چې همدغسې مرستو دوام د افغان حکومت سره ترسره کړي ځکه بیکاري یو هغه لامل دی چې کولی شي هیوادونه له منځه ویسي او فقر لا نور هم زیات کړي نو په دې خاطر باندې چې په دغه تیر نظام 20 کالو کې وه چې یوازینی مشکل چې په افغانستان کې و همدا د بیکارۍ مسله وه چې زمونږ زیاتره ګڼ شمېر ځوانان به چې فارغېدل د پوهنتونونو څخه هغوی ته به دندې نه پیدا کېدلې نو دولت هغومره امکانات نه لري چې ټول د افغانستان ټول وګړي دې راولي په دولتي سکتور کې ورته دنده پیدا کړي تر څنګ خصوصي سکتور هم شته دی چې هلته هغوی حد خپل کارونه او خپل هدف ترلاسه کړي ځکه فرد چې کله استخدامي کې ادارې دپاره د فرد هدف د هغې د ادارې څخه یو څو پیسې ترلاسه کول او خدمت کول دي تر څنګ د ادارې ضرورت فرد دی چې هغه کوم موخې چې خپله اداره لري هغه ترلاسه کړي نو د دغسو پلانونو او د دغسو برنامو جوړول د UNDP دپاره یا د نړیوالو موسسو دپاره د افغان حکومت او د افغان وګړو دپاره دا یو ښه زیری دی او د افغانستان د پرمختګ دپاره او د افغانستان د ابادۍ لپاره انشاءالله نیک اقدام دی او زموږ غوښتنه هم ترې همدغه ده چې همدغه شان د کار زمینه او همدغه شان د متشبثینو دپاره د پرمختګ زمینه برابره کړي تر څو اوسنی اقتصادي چې په افغانستان کې رامنځته شوي دي دغه اقتصادي ستونزې حل شي د تیرو څو کلونو راهیسې په افغانستان کې اقتصادي وضعیت ترینګلی و په دې تړاو ځینې سازمانونو هم کومکونه کړي و مرستې کړې وې ستاسو په نظر کوم داسې مشکلات موجود دي تر څو داسې بنیادي کارونه پکې نه کېږي ځکه دوی مخکې هم مرستې کړې وې ولې د دوی مرستې کوم ځای نه نیسي ګوره یو خو که موږ چېرته د افغانستان تیر نظام او څو کل د احمدشاه بابا وخت نه راپدې خو که چېرې موږ هغه اقتصادي تاریخ ته کتنه وکړو هغه د افغانستان د احمدشاه بابا د حکومت نه راپدې خو موږ د کسر بودیجې سره مواجه یعنې په دې معنی چې زموږ مصارف ډېر شوي دي او عواید مو کم دي لامل هم همدغه دی چې بیکاري زیاته شوې ده نفوس زیات شوی دی او دغه د افغانستان د هغه GDP باندې هم تاثیر غورځولې ده تر څنګ د افغانستان هغه عایداتي سرچینې چې دغه پټې پاتې دي د هغې نه څخه استفاده نه شوې نو دې تر څنګ موږ څنګه کولی شو هغه د افغانستان عایداتي سرچینې پیدا کړو
دا یو ټول مهم لامل دی او ترڅنګ د افغانستان لپاره زیربنای پروژو عملي کول یعنی تر اوسه پورې په افغانستان کې متاسفانه هغه زیربنای پروژې چې هغه واقعا د افغانستان د اقتصاد لپاره مفید واقع کېدلی شي هغه نه دي پلي شوي. د مثال په توګه که زه ووایم د زراعت بخش کې زموږ که چیرې په ښه توګه پانګونه شوې وه افغانستان به دغسې مشکل سره بره مخامخ نه و، ځکه زموږ هغه زیاتره ځمکې تر اوسه پورې دښتې دي. که چیرې موږ همداسې لاړ شو جنوب خواته لاړ شو هلته وګورئ اوبه نشته دی او ځمکې ښه پریمانه دي، در حال چې افغانستان د ځمکو نه نسبت د اوبو هغه زیاتوالی ډېر زیات دی. د دې لپاره د مخکنی ولسمشر محمد اشرف غنی هغه خبره چې ده به همیشه کوله چې زه غواړم اوبه مدیریت کړم. د اوبو مدیریت معنی همدغه و چې دغه ځمکې خروبه کړي، ولې متاسفانه هغه هم ونه شو تللی چې دغه ځمکې خروبه کړي او د دې په واسطه باندې هغه ستونزې چې رامنځته شوي دي حل شي. یعنی په اقتصاد کې څو فکتوره مهم فکتور دی چې یو پکې زراعت دی او تر څنګ یې صنعت دی او معدن دی. دغه مثلا د صنعت خو موږ خپله باید زمینو ته برابر کړو، څنګه بندباب جوړ کړو، اوبو نه څنګه استفاده وکړو تر څو برېښنا وصل شي، او یو د صنعت په برخه کې د برېښنا په واسطه باندې موږ اوس کولی شو خپل تولید په ارزانه بیه باندې بازار ته ارزښت ورکړو، تر څنګه یې موږ وکړل شي او صادراتي هیواد ته بدل شو. همداشان د معدنو څخه استفاده کول هم دغه یو اقتصادي فکتور دی، کولی شي اقتصادي ودې ته هغه زمینه برابره کړي. لکه دغه مالی وزارت تقریبا 3 ساعت مخکې یو خبر نشر کړ چې د چین هیواد سره د معدن یو په پروژه یا قرارداد تړون لاسلیک کړ. دا هغه موارد دي چې کولی شي افغانستان دغه شته ستونزې چې وي او په تېر شل کلونو کې یا څلوېښت کلونو کې هغه ستونزې چې رامنځته شوي دي د دغسې زیربنایي پروژو او تر څنګ یې د نړیوالو کومکونه دا لکه د اشتغال ځای په برخه کې دا ډېره مهمه ده. یعنی که غواړي چې نړیوال واقعا خلکو لپاره د کار زمینه برابره کړي، زمونږ په معدن برخه کې د پانګونه وکړي، همدا شان زمونږ د زراعت په برخه کې د پانګونه وکړي، زمونږ د اوبو په برخه کې د پانګونه وکړي، تر څو زمونږ افغانان هم مصروف د کار شي او تر څنګ افغانستان یو پرمختللی هیواد باندې تبدیل شي. درمن صاحب، اوس وخت کې دغه ډول مرستې د یو این ډی پی سازمان لخوا څومره تاسو مهمې ارزولی شئ؟ څومره مهمې دي دغه ډول مرستې؟ ګورې، ما مخکې په خپلو خبرو کې ویلی چې په دغسې وخت کې دغسې مرسته چې خصوصا ځانګړې کړې ده د ځوانانو د اشتغال ځای په خاطر باندې دا خورا مهم دی، او د افغانستان د پرمختګ په خاطر باندې او د خلکو لپاره د کار زمینه برابرول. یعنی تنها حکومت نشي کولی، تنها اسلامي امارت نشي کولی چې په اوس وخت کې ټول افغانانو ته د کار زمینه برابره کړي. دلته خصوصي سکتور دی، یو څو تنه په خصوصي سکتور کې مصروفه دي، یو څو تنه په دغسې نړیوالو موسسو کې مصروف شي، هغه د بیکارۍ کچه به راکمه شي. یعنی که چیرې موږ دغه استخدام په درې بخشو باندې تقسیم کړو، اول موږ کامل استخدام لرو، بیا ناقص استخدام لرو، بیا اضافي استخدام لرو. ناقص استخدام، کامل استخدام هغه استخدام ته ویل کیږي چې څوک تقاضا د کار لري، دولت ته د کار زمینه برابره وي. اوس مثال ته تقاضا د کار لرم، دولت ما د کار زمینه برابره وي، زما بل ورور وایي چې دولت کې کار نه کوم، هغه شخصي کار مخته وړي، دا کامل استخدام دی. یعنې خپله تقاضا او عرضه دواړه سره مساوي وي. یو څوک غواړي کار زمینه ورته برابره شي، برابره ده، او که نه غواړي ورته نه ده برابره. دویمه، ناقص استخدام هغه حالت دی چې خلک استخدام ډېر ښکته حالت کې وي، لکه دا اوس چې افغانستان ورسره مخ دی او شل کلونو مخکې هم ورسره مخ و. یعنې دلته هغه نفوس ورځ تر بله په زیاتېدلو باندې، فارغان زموږ ورځ تر بله په زیاتېدلو باندې، ول د کار زمینه ورته نه ده برابره. نو په دغسې حالتونو کې د دغسو نړیوالو مؤسسو څخه مرسته غوښتل، دغسې نړیوال تجاران او پانګوال راجذبول، دغه کولی شي چې د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ خاطر باندې او د خلکو په ورځني ژوند باندې مستقیم تاثیر ولري. ځکه چې کله یو وګړی استخدامیږي، هغه د کار زمینه برابرېږي، نو طبعا هغه اقتصادي ستونزې حلیږي، هغه نورمال ژوند مخ ته وړي، هغه خپل کم هدف چې ټاکلی دی هغه هدف ته په ښه توګه ترلاسه کولی شي او رسېدلی شي. که چیرې یو نفر بیکار وي، خو طبعا هیڅ موخې او هدف نشي ترلاسه کولی. درمان صاحب، دا ډول مرستې به د افغانستان اقتصاد ته څومره وده ورکړلی شي؟ ځکه په کومو برخو کې دوی به د طرف پانګونه وکړي؟ ما خو مخکې وویلی چې په اقتصاد کې څو فکتورونه دي چې هغه مستقیما کولی شي
د یو اقتصاد ته پرمختګ ورکړي. لکه مخکې مې چې یادونه وکړله، دغه سم موارد چې لکه د کار زمينه د اهم یو مهم فاکتور دی د اقتصادي وده په خاطر باندې خلک مصروف کیږي، خلک کولی شي چې هغه ورځنی عاید ګوري. دلته زه مثال ورکوم، یو نفر مصروف دغه د پیسو، یو مونږ پولي سیاست لرو، یو مونږ مالي سیاست لرو. پولي سیاست د پیسو د ارزښت په خاطر باندې، مالي سیاست د قیمتونو اشتغال ځایي او دغه موضوعات باندې بحث کوي. نو کله چې یو نفر استخدامیږي، هم پولي سیاست دلته هغه خپل هدف ترلاسه کوي او هم مالي سیاست. یعنې په دې معنی پولي سیاست څنګه هغه خپل موخې هدف ترلاسه کوي؟ چې یو نفر استخدامیږي، ته به ناخو د یو معاش په مقابل یا مزد په مقابل هغه استخدامیږي او هغه کار کوي. کله چې هغه ته معاش ورکړل شو، هغه زیر روزمره کار خپل روزمره مصارف چې دغه ترسره کوي. کله چې هغه لاړو دغه روزمره مصارف لکه مختلف مواد، غذایي مواد، همداشان د تیل مصرف، سوخ مواد، دا ټول اخلي، هغه د پیسو ګردش چې دی هغه شروع کیږي. یعنې دلته هغه پولي سیاست مسله هم رامنځته کیږي چې کله د پیسو ګردش رامنځته شو، هغه اقتصادي ستونزې حلیږي. نو کله چې یو مملکت د ستونزو سره مواجه شي، لکه تاسو ته بهتره معلومه ده، کله چې اسلامي امارات راغی په دغه وخت کې هغه کاروبار بیخي په ټپه ولاړو، د پیسو ګردش هیڅ نه و، پیسې هیڅ نه وې، بانکونو پیسې نه ورکولې، ځکه دلته راکړه ورکړه وه. مالي سیاست په خپله په ټپه ولاړو، پولي سیاست په خپله په ټپه ولاړو. نو دلته کله چې مالي سیاست کار شروع کړو، خلکو ته بېرته د کار زمینه برابره کړه، خلک راوتل بېرته دفترونو ته، قیمتونو باندې کنټرول شو، قیمتونه بېرته هغه حالت چې ډېر لوړو بېرته کم ټیټ شول، تر څنګ هغه پولي سیاست چې د پیسو غلا کېدل یا د پیسو فرار لکه تاسو په دیکان کې د ډالر قاچاق دغه څخه مخنیوي وشو، نو دغه د افغانستان د اقتصاد په خاطر او دغه د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ یا اقتصادي رشد چورته وي، هغه ته د یو زمینه برابره ودی. نو دغه سمرستي د دې تر څنګ نور مرستي چې اسلامي امارات په دغه څخه د زیربنایي پروژو د عمل کولو په خاطر باندې وغواړي، زیربنایي پروژو د عمل شي، هغه اوږدمهاله پلانونه چې په تیرو حکومتونو کې پلان شوي وو، طرحه شوي وو، جوړ شوي وو، د هغې د عملي کولو په خاطر باندې، د هغې عملاً کار شروع کولو په خاطر باندې د هغې څخه مرسته وغواړي او تر څو وکولی شي افغانستان یو اقتصادي پیاوړتیا ته ورسوي. بیا هم یادونه کومه، یو این ډی پی هغه دغه د نړیوالې موسسې په دې که چیرې غواړي چې دا کسان یا د کار زمینه خپله د دوی په هغه ایریا یا ساحه کې ورته برابره کړي، دا ښه خبر دی. ول دې تر څنګ که چیرې وکولی شي افغانستان حکومت سره او د افغانانو په خاطر باندې اسلامي حکومت سره دوی خپل مرستې د هغه پروژو چې هغه په تیر نظامونو کې طرحه شوي دي او آماده دي، دغه د تمویل په خاطر باندې ورته پیسې ورکړي، د دې په واسطه به هم هغه پروژې عملي شي او هغه خلکو ته چې هغه کم د بیکاره دي کولی شي چې کار زمینه هم ورته برابره شي. ستاسو خپله خبره کې وویل چې دغه دوی باید په لویو پروژو باندې پیسې مصرف کړي، کوم علت موجود دی چې دوی یوازې په پروژو باندې کار نه پیلوي بلکې هغه کسان چې بیکاره دي هغوی ته د کار زمینه برابروي؟ ځکه که چیرې لویې پروژې په کار فعالیت باندې شروع وکړي، نو کولی شي افغانستان زیاتره خلک او هم اقتصاد ورسره هم په چرخش راشي. خو ما خو ویلی که دوی غواړي موقتا دپاره کولی شي چې دا کسان یعنې بیکاره دي کار ته برابر کړي یو زمینه. لکه ژوندی مثال بشردوستانه مرستې ورکوم، بشردوستانه مرستو کې هم زموږ زیاتره وګړي اوس مصروف د کار دي. زه شاید زیاتره ملګري پیژنم چې کار کوي، انجوګاري دي، هغوی مصروف دي. ولې ښه خبره به دغه وي چې دغسې مرستې راځي په هغسې ځایونو باندې ولګوو چې هغه واقعا په آینده کې افغانستان یو اقتصادي وده ته ورسوي. صحیح ده، دغه مرستې چې دي دغه لنډمهاله مرستې دي، موقته مرستې دي، دا کولی شي دغه تن دپاره هغه د افغانانو ستونزې حل کړي. ولې په اوږدمهاله کې د زیربنایي پروژو د تمویل په خاطر باندې دوی باید مرسته وکړي، بندې برقونه باید جوړ کړي، همداشان زموږ هغه نړیوال معیارونه چې غواړو موږ افغانستان د نړیوال هیوادونو سره جوړ کړو، یعنې د هغې په قطار کې راولو، لکه د سبوی جوړول، د ریل پټلۍ، همداشان د چلیږي ساته برق او صنعت په برخه کې پرمختګ، دا هغه ټول لامل دی چې کولی شي افغانستان د اقتصادي ستونزو نه وباسي. درمنځ که په خره کې راته ووایاست چې دغه ډول مرستې به څومره د خلکو په ژوند باندې اغېز ولري په داسې یو اساس وخت کې چې اوس ټول هیوادونه د افغانستان سره په تعامل کې نه دي او دلته افغانستان کې اقتصادي بحران رامنځته شوی دی؟ بلکل، دغه مرستې دغه تن لپاره د خلکو په ورځني ژوند باندې مستقیم تاثیر لرلی شي، ځکه خلک استخدامیږي، خلکو د کار زمینه برابرېږي، د خلکو اقتصادي ستونزې حلیږي. او تر څنګ یې حکومت دپاره هم ښه ده، حکومت به دې ته
د خلکو څخه هغه پیسې چې هغوی د معاش په د کار په مقابل کې اخلي بازار ته به عرضه کېږي بېرته پیسې، تر څنګ به هغه جنسونه چې ضرورت دی هغوی به اخلي، هغه صادرات او واردات زمینه. متاسفانه موږ خو یو وارداتي هېواد دي، نو دغه وارداتو په مقابل کې چې کومه مالیه دولت ته راځي، کوم ګمرکي محصول دولت ته راځي، هغه به هم لوړ شي، او تر څنګ به افغانستان هغه په دغه تن کې چې هم دولت لپاره یو خاید کېدلی شي، او هم خپل افغانستان وګړو لپاره کولی شي چې په موقت حالت کې دغه تن دغه ستونزې حل کړي. یعنی بیا موږ هم غوښتنه دغه نړیوالو سازمانونو څخه او د موسسو څخه او د نړیوالو حکومتونو څخه هم دغه ده چې دوی د افغانستان د پروژو د تمویل په خاطر باندې واغه پروژو چې واقعا تر سره شوی دی یا پاتې دی، هغه د تمویل او د بشپړ کېدو په خاطر باندې د افغان حکومت سره مرسته وکړي، تر څو د خلکو ستونزې هم حل شي، او د افغانستان یو مقدار وګړي چې هغه واقعا د کار زمينه غواړي او کار زمينه ته برابر شي، وکولای شي هغه ستونزې او د هغوی د کار زمينه برابر شي. ډېره زیاته مننه در ما سره د چې موږ سره بحث کې ګډون وکړ. تاسو هم مننه کوم ده. د اقتصادي چارو شنن کې عبد الله درمان او چې موږ سره په باسي ګډون وکړو سندما تر دمه ورسره د خبرونو دوام. اوس هم د خبرونو دوام. د شانګهای بهرنی چارو وزیرانو ناسته کې افغانستان ته بلنه دا ورکړل شوې. افغانستان چې د دې سازمان سرون کې غړی دی، د اسلامي امارت له وخت رسیدو سره دا لومړی ځل دی چې افغانستان په کې ګډون نه درلود. دا سازمان کې په سیمه ییزو ستونزو او امنیتي ننګونو خبرې شوې دي. کارپوهان وایي تر څو چې اسلامي امارت په رسمیت ونه پیژندل شي، دا ډول کانفرنسونو کې به د افغانستان ځای خالی وي. د افغانستان په اړه د ازبکستان نړیوالې ناستې وروسته تاشکند د شانګهای همکاري او سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو د ناستې کوربه و، خو دا ځل پکې د افغانستان له اړخه چاته بلنه نه وه ورکړل شوې. په دغه ناسته کې ازبکستان، تاجکستان، روسیې، قرغزستان، هند او پاکستان ګډون کړی و. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیرخان متقی د شانګهای سازمان د بهرنیو چارو له وزیرانو سره د لیدنو په لړ کې وړ مورز د پاکستان او چین د بهرنیو چارو له وزیرانو سره لیدلی دي. کارپوهان وایي د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل یوه لویه ستونزه ده چې افغانستان ته په مهمو ناستو کې بلنه نه ورکول کیږي. پر اساس هم نه پیژندل سي او دولت موقتی، نو د دې نسې کولای سي او ډاډ یا تضمین دي امنیتي د شانګهای سازمان تور کې یو اقتصادي همکاري سره وکړي او یو فرنګي، نو دغه لپاره دوی د نه ډاډ کړی ده چې به طالبان په دې به بخر کې خبر نه کی او دعوت ونه کی. افغانستان د شانګهای همکاري او سازمان څارونکو هیواد دی چې په تیرو څو کلونو کې هڅه وشو چې افغانستان د دې سازمان غړیتوب ترلاسه کړي، خو تر اوسه دا چاره نه ده ترسره شوې. دا کانفرنس چې تر ډیره اقتصاد محور پالیسی لري، غړي هیوادونه یې تل د افغانستان د امنیت لپاره اندېښنه لري. باور دا دی چې په داسې ناستو کې د افغانستان نه ګډون تاواني ده، خو له بل پلوه د شانګهای همکاري او سازمان ته هم په سیاسي لحاظ تاوان پېښولی شي. خو دغې ورځ نه چې طالبانو حاکمیت په افغانستان باندې پیدا کړی دی، دوی ته بلنه نه ده ورکړل شوې. که څه هم افغانستان یو ډېر مهم موقف لري خصوصا د منطقې په امنیت کې، نو د دوی بلنه ډېره زیاته مهمه ګڼل کیږي. افغانستان د سیمې هیوادونو او د هغوی اندېښنو ته د تاشکند په نړیواله ناسته کې خپل دریځ څرګند کړ چې د افغانستان په تړاو رابلل شوی و او نږدې شلو هیوادونو پکې ګډون درلود. د دغه سازمان یو بل هدف د نشه یي توکو قاچاق مخنیوی ده چې تل یې د افغانستان له اړخه ویره محسوسوله، خو اوس د نشه یي توکو قاچاق او کرکیله د طالبانو د حاکمیت لاندې یو سخت کار دی. در شانگهای افغانستان در حقیقت کشور مبصر است و چون شناخته نشده به رسمیت، باز هم مثل مجالس کنفرانس اسلامی که در پاکستان شد، در اینجا هم افغانستان اشتراک نکرد در حقیقت، و دمو روز محترمانه آقای متقی روان کردن به طرف دیدار مساجد سمرقند فکر میکنم. خب ملاقات های از اینا برزی بود که ما بسیار میخواییم که افغانستان شامل شود. کارپوهان وایی د سیمه هیوادونه که غواړي سیمه که ثبات راشی باید طالبانو سره رسمی اړیکې وپالي. د هلمند اوبو پر سر د ایران او افغانستان ترمنځ نن درې لا هم پر ځای پاتې دي. وروسته له هغه چې د کچه کې برېښنا بند ویم فاس پرانستل شو، یا د چارې ته ظاهرا د ایران غوسه راپارولې ده. په وروستیو کې د ایران ولسمشر ویلي چې د افغانستان په اوبو کې له خپل کعبې څخه نه تېرېږي،
خو اسلامي امارات بیا وایي چې په شبي مایدي عمل کړي او هغې ته ژمن دی. شنونکي وایي چې دا ستونزه باید د تخنیکي بحثونو له لارې پای ته ورسول شي، که نه دا چاره به د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د زیاتېدو سبب به وګرځي. افغانانو ته بې ارزښه دي، خو ایران ته د سرو زرو بیه او اهمیت لري. په 1350 هجري لمریز کال کې د ایران افغانستان د وخت شاهي حکومتونو لخوا د هرمند سیند د اوبو پر سر شوې معاهده کې ویل شوي چې ایران په هرې ثانیه کې د هرمند 22 متره مکعبه اوبه ترلاسه کولی شي، او که فرضاً له ټاکل شوې برخې زیاتې اوبه ایران ته ورځي، تهران مکلف دی چې د هر متر مکعب اوبو پر سر افغانستان ته له 50 سنټه نیولې تر $2 پورې کابل ته ورکړي. د دې تر څنګ د معاهدې په 11مه ماده کې تذکر ورکړل شوی چې د وچکالۍ په رامنځته کېدو دواړه خواوې اړ دي تر څو په شوې پرېکړه بیا ناسته ترسره او ستونزې حل کړي، خو ایران غالبا په دواړو سترګې پټې کړي دي. همدا مهال له ټاکل شوې برخې په زیاته پیمانه اوبه ایران ته ځي، او په افغانستان کې د راغلي وچکالۍ او د اوبو په برخه کې د مدیریت د نشتون له امله تهران ناوړه استفاده کوي او بېخبري ښیي. تعهد شده که اگر قرار باشه که رود المند در نتیجه خشکسالی های پی در پی آبش پایین می آید، این یک امر طبیعی هست که باید از هم طرف ایران و هم طرف افغانستان دیده بپذیره. بنان اگر عقابه از عهد مایده که امضا شده بالا میره، باید امتیازات را مطابق هر متر مکعبه که در اینا بالاتر آب ارسال میشه به ایران، اینا مطابق این مایده باید به دلار پول به افغانستان بپردازن. په ورته محل د چارو شنون کی وایي چې د افغانستان او ایران ترمنځ د اوبو پر سر د راولاړې شوې ناندریو د حل په مخه باید د دواړو هیوادونو تخنیکی ټیمونه سره کښینی او پر حل لارو غور وکړي تر څو د ستونزو د زیاتېدو مخه ونیسي. بهترین گزینه ایست که تیم های حقوقی و تکنیکی از جانب هر دو کشور روی میز بنشینند، مایده را یک مرور مجدد بکنند با در نظر داشته میزان آب موجود در منبع و همچنان تغییرات اقلیمی شدیدی که تمام کشورات دنیا من جمله هر دو کشور همسایه را متضرر ساخته، یک محاسبات جدید صورت بگیره، مایده در صورتی که نیاز باشه بازنگری شده تا این مورد خدای نخواسته موجب اختلاف بیشتر بین دو کشور دوست و همسایه نشه. د هیواد په تاریخ کې په افغان خاوره کې د سیاسي او اقتصادي ستونزو په رامنځته کېدو سره ګاونډیو هیوادونو تل افغانستان سره یوه ناوړه لوبه کړې او له هر اړخ یې په دې هیواد فشار راوستی. شنون کې زیاتوي اوس مهال چې افغانستان په خورا زیاتو ستونزو کې راګیر دی، نباید ګاونډي او د نړۍ هیوادونه د افغانستان له روان وضعیت ناسمه او سیاسي ګټه پورته کړي او امتیازات یې نه ترلاسه کوي. ضرورت است که همسایه های افغانستان به خصوص کشورهای خارجی وضع افغانستان را درک کنند و از ناخون افکار افغانستان سوء استفاده صورت نگیره در گرفتن امتیازات چی در عقابه است و چی در برنامه های دیگه است که کشورهای مختلف در سرحدات افغانستان اقدامات را انجام میتن که تا تجاوز به خاک افغانستان است. په ورته مهال د اوبو و انرژی وزارت وای چې له ایران سره د حقابه په برخه کې لاسلیک شوی معاهده تجمن دی او هڅه یې کړې تر څو په هغې عمل وکړي. کوشش دا سوی ده د افغانستان طرفه سل په سله کوم تړون چې سوی ده هغه عملي سي، نو د افغانستان د طرفه ایران ته د حقابه حق پرا ورکړل سوی ده او څو مشکل نسته. اوس مهال چې افغانستان له سختې وچکالۍ سره مخ دی، خلک له اسلامي امارت څخه غواړي تر څو د اوبو د مدیریت په برخه کې ګړندي ګامونه واخلي او هیواد دې له موجوده طبیعي ناورین او راتلونکو اضرارو څخه یې وژغوري. کابل پوهنتون محصلین د درسي موادو او استادانو له نشتون شکایت کوي. محصلین وایي اونۍ کې درې ورځې درس لوستلو سره یې درسي بهیر نیمګړی پاتې کیږي او دوی له ګڼو ستونزو سره مخ دي. یو شمېر نور بیا وایي له سیاسي تحول راوروسته د یاد پوهنتون لسګونه استادان له هېواده بهر وتلي، خو تر اوسه یې تشه نه ده ډکه شوې. پر کابل د طالبانو له واکمنېدو څو میاشتې وروسته د کابل پوهنتون تدریسي بهیر په داسې مهال پیل شو چې سهار لخوا به انجونې او غرمه مهال به بیا هلکانو پوهنتون ته تللو اجازه لرله. دې چاره ډېره موده دوام ونه کړ او پرېکړه وشوه چې اونۍ کې د درې ورځې هلکان او درې ورځې انجونې درس ووایي. هغه څه چې دلته یې محصلین د یو لړ ستونزو سره مخ کړي دي، بدبختانه د استادانو د لوړو زده کړو وزارت چې کومه وروستۍ فیصله وشوله دغه د جفتو تاک ورځو په خاطر باندې
دا ډیره د سی ځانمنون کې ولا مسلین ډیر لستون سره مخامخ دي ډیر ستون زلري په تیر کې به موږ یو سیمستر تقریبا په حدود 115 شو یا هم لسلو پورته ورځ کې موږ درسونه ویلې اما په دغه سیمستر کې موږ ټولي 10 الی 15 ورځې درس ویلې کچیرته به دي کې موږ غو د روژې د میاشتې د دواړو وختونو رخصتي ځینې نورې نسبتي رخصتي ته نه وباسو نو هلته هیڅ نه پاتې کیږي دا ډیره ګټور ده که چیرته هر ورځ درس وي اگر که د درسي ساعتونو هغه موده کمه هم وي خو چې هر ورځ وي دا د محصل لپاره ډیره ګټوره ده پخوا کله چې د اسلامي امارات واکمن سو په افغانستان باندې د پوهنتونونو همدغه طرحه همدغه شوه چې سهار لخوا به نجونې وي او وروسته له غرمې څخه به هلکان ول دا ډیره ښه طرحه وه ځکه چې دواړو خواو کولی سو په هره ورځ درس وي په روزانه باندې هغه هم درس په ذهن کې پاتې کیږي یو شمیر نور بیا وایي له سیاسي تحول را وروسته لسګونه استادان له هېواده بهر وتلي او اوس په کار ده چې د بیرته راستنېدو لپاره یې هلې ځلې وشي تحولات آمد افغانستان یک سال قبل یک تعداد از کادر علمی دانشگاه کابل از افغانستان رفتن و کمبود کادر علمی که از مشکلات بزرگ و پرچالش برای دانشگاه و دانشجوی دانشگاه شد و مشکل همی بود که وقتی استادا رفتن با کمبود مواجه شدیم و همچنان مسئله تاق و جفت روزها آمد و پسرها باید روزهای تاق می آمدن و دختر خانم ها روزهای جفت می آمدن که خود این تفاوت در رساندن درس درست به محصلین یک مشکل ایجاد کرد ما دمی سمستر را که گذراندیم مشکلات زیاد بود از قبیل کمبود مواد درسی نبود استاد استادای مسلکی همی روزای جفت و داغ باعث شد که به وجه احسن درس خوانده نتانیم و همچنان اکثری از چپترهای ما حداقل 30% هم تکمیل شدی مشکلات است که ما در این سمستر داشتیم دیت بانتون استادان هم در درسی مواد و کمبود و نور استون زمنی خوای ترغی چې امکانات ډیریږي دا چاره هم ګټوره ده درسته ده چې دا په محصل فشار راوړي مشکل ده ولی له هر غنا چې په هنتون دروازه د محصلانو په مخ باندې تړلې د خزینو پر مخ باندې تړلې نارینه په مخ باندې تړلې دغه حالات هم د مو په نظر باندې ښه حالت ده چې په هنتون خلاص ده تر اوسه معلومه نه ده چې د لوړو زده کړو وزارت او کابل پانتون دغه پریکړه به تر کله دوام وکړي او یا به پکې بدلون راشي حڅه مو وکړه به د یړه د لوړو زده کړو وزارت نظر هم ولرو خو به بار بار حڅو هم ونه توانیدو کابل پانتون د هیواد په کچه یو له هغه لوی پانتون دی چې په کې په 22 بیلا بیل پونځیو کې خوښ شل زره محصلین په زده کړو بوخت دي د معلوماتو مخې د محصلینو دا شمیر ډیر وو خو ولې له وروستي سیاسي تحول سره ډیر لوی اقتصادي ستونزو او نور بیلا بیل مشکلاتو له وجې دا پونتون پریخه ډیرو محصلینو غوښتنه لرله چې لروستي سیاسي تحول سره هغه استادان چې له کابل پانتونه له هیواد وتلې دي باید بیرته زمینه مساعده شي چې هیواد ته راستانه شي یار محمد پردیس شمشاد نیوز کابل پانتون رئیس الوزرا د علومو اکاډمۍ له پوهنې غوښتي چې هیواد کې د شته ستونزو د حل لپاره د خپلې مشورې ورسره شریکې کړي هغه د افغانستان علومو اکاډمۍ کې د دوامداره ودې په نوم یو علمي سیمینار ته په استول شوي پیغام کې دا غوښتنه کړې ده د هیواد یو شمیر پوهانو په دې علمي کنفرانس کې د ښې حکومتولۍ په ودې او فرصتونو خبرې کړې دي دا پوهان دلته د علومو اکاډمۍ لخوا د پایداره پرمختګ افغانستان په نوم علمي سیمینار کې راټول شوي وو سیمینار ته په استول شوي پیغام کې رئیس الوزرا د هیواد له ټولو پوهانو غوښتي چې د ستونزو او ننګونو د حل لپاره د ورسره لازمي مشورې شریکې کړي ټولنیزو اقتصادي او د ژوند چاپیریال اړخونو ته لا زیاته پاملرنه د پایښت لرونکي پرمختګ له مهمو اهدافو څخه دی بنسټ جوړونه او ښه حکومتولي نور مهم اړخونه دي د افغانستان اسلامي امارت تر بل هر وخت د یادو مسایلو د تطبیق لپاره لازم شرایط برابر کړي دي د سراسري امنیت او ټولنیز عدالت تامین او د فساد له منځه وړل چې اوس یې موږ شاهدان یو د پالیسیو په تطبیق او د پایښت لرونکي پرمختګ په اهدافو کې ممید واقع کړي د علومو اکاډمۍ لخوا د پایداره پرمختګ افغانستان په نوم علمي سیمینار کې ډیرو څیړونکو د شته ستونزو په ډاګه کولو او د راتلونکو فرصتونو په لارو چارو باندې وغږېدل د لوړو زده کړو وزارت وایي دوی د خلکو پر وړاندې مسؤول دي نو دا بیلګه به دنیا ته وړاندې کوي چې دغه د اسلامي نظام د تطبیق وړ دی په دغه ډول تطبیقیږي او دغه ډول کامیابیږي دغه ډول د نړۍ سره چلند کوي دغه ډول خپل ولسونه په ځان راټولوي دغه ډول د پرمختګ خواته ځي دغه ډول په ځان بسیا کیږي خودکفا کیږي طرحې ورسره شته پروګرامونه ورسره شته حل او بدیل لري
د قانون او پټرولیم وزارت هم یادې غونډې ته خپل پیغام وړاندې کړ او د دوامداره پلانونو په تطبیق کې ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې د کال په جریان کې عواید ډېر شوي دي. وزارت معادن و پټرولیم امارات اسلامي افغانستان با میان آمدن حاکمیت نظام اسلامی در کشور سعی وافر در جهت رشد این منابع به خرج داده تا از این طریق بتواند موجبات رشد اقتصادی کشور و بالا رفتن عواید ملی را فراهم ساخته و کشور عزیزمان را به سوی استقلال مالی، انکشاف زیربناها، ایجاد اشتغال، پایداری اقتصادی و اجتماعی و خودکفایی رهنمون سازد. خودخی حکومت ولې په برخه کې سر محقق وایي دی وخه حکومت لپاره د خلکو ګډون په دولت کې مهم دی او د لپاره د اقتصادي او ټولنیز پروګرامونو په جوړیدو ټینګار وکړ. امنیتی سکتور دی، زمونږ تصادلی او قضایی سکتور دی، زمونږ تاسو د تجارت او صنعت سکتور دی. کچیر من په واقع شکل باندې من غواړو او یو منظم جامع برنامه د اقتصادي ټولنیز پرمختګ لپاره ولرو، من کېدای شي چې نه یوازې د داخلي امکاناتو څخه بلکې کېدای شي چې موږ د بهرنیو هیوادونو څخه او همدارنګه د خصوصي شرکتونو څخه موږ دا غوښتنه وکړو چې په افغانستان کې پانګونه وکړي تر څو د افغانستان اقتصاد ته موږ یو جهش یو حرکت ورکړو. د پایداره پرمختګ نظریه لومړي ځل لپاره په کال 1970 کې د چاپیریال ساتنې په برخه کې رامنځته شوه چې په دې کې ټولنیز، اقتصادي او سیاسي برخې هم شاملې دي. د ازبکستان، افغانستان او پاکستان ترمنځ ریل پټلۍ په اقتصادي او سیاسي لحاظ کابل ته زیات ارزښت لري. ټاکل شوې روانه اونۍ به د یادو هیوادونو ترمنځ د ریل پټلۍ وغځېږي. اقتصادي کارپوهان وایي د دې پټلۍ په غځېدو سره به ګڼو خلکو ته د کار زمینه برابره او په صادراتو کې به زیاتوالی راشي. د شنونکو په وینا له دې سره به د نورو اقتصادي پروژو لکه ټاپي، کاسا، زر او نورو مهمو اقتصادي پروژو لپاره لاره هواره کړي، خو دې لپاره د اسلامي امارت په رسمیت پېژندل مهم دي. اقتصادی کارپوهان وایي د ازبکستان او پاکستان ترمنځ د ریل پټلۍ د ترانزیت په برخه کې افغانستان لپاره مهم ارزښت لري چې له یوې خوا به خلکو ته د کار زمینه برابره شي او له بلې خوا به په میلیونونو ټنه خوراکي او غیر خوراکي توکي د دریو هیوادونو ترمنځ راکړه ورکړه ترسره شي. د دې پټلۍ له غځېدو سره باور داري چې د ټاپي او کاسا زر پروژو لپاره به بستر رامنځته او د افغانستان اقتصاد به ورسره وغوړېږي. فکر کوم چې د ازبکستان یعنی قرمز، کابل او د پېښور د د ریل خط یا د پټلۍ خط ډېر یو مهم او اساسي ګام په ترانزیت کې ده. په یاد ولرئ چې افغانستان د تیر سازمان عضویت لري او د تیر سازمان اولویت هم همدغه پټلۍ وه. د یوې خوا نه به سلګونو زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره شي، د بلې خوا نه به په میلیونونه ټنه جنس په میاشت یا په کال کې به بل خوا شنونکي دا هم وایي چې یا د ریل پټلۍ په اقتصادي جوړښت کې مهم رول لوبوي، ځکه کوم توکي چې د ریل پټلۍ له لارې انتقالیږي د مالی په برخه کې به افغانستان ته ښه تمام شي، چې په دې سره به تجارتي مواد په کم لګښت بهرنیو مارکیټونو ته انتقال شي. نو د ریل پټلۍ جوړول د افغانستان په خاوره کې دلته د افغانستان په اقتصاد باندې ډېر ښه مثبت تاثیرات درلودلی شي، لکه مثلا افغانستان دولت به د غاموال چې له افغانستان نه له پاکستان او ازبکستان ته انتقالیږي، له ازبکستان نه پاکستان ته، له دې نه به ټکس اخلي. د دې ټکس افغانستان دولت لپاره یو ښه ګټه ده، ښه لاسته راوړنه د اقتصاد باندې. ورته مهال سیاسي کارپوهان وایي د یادې ریل پټلۍ لپاره ډېره لویه پانګونې ته اړتیا ده، چې اوسمهال ازبکستان او افغانستان دومره پانګه نه لري. د دوی په وینا د دې پروژو د پیل لپاره باید افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندل شي. پروژه رای آهن 5.5 میلیارد دلار سرمایه گذاری به کار داره. این پیسر نه ازبکستان داره، نه افغانستان، نه پاکستان. اگر افغانستان به رسمیت شناخته شود، این پیسر نهادهای بین‌المللی سرمایه گذاری میکنن. اما در حالت سیاسی فعلی افغانستان به رسمیت شناخته نمیشه. پس اصلاحات بسیار مهم در کابل ضرورت است، به خاطری که این پروژه ها امکان پذیر شود. سرویش میتونه شروع شود، اما خود تحقق از این سرمایه گذاری میلیارد دلاری از این کسی پرداخت نمیکنه تا که افغانستان به رسمیت شناخته نشه. د یادونې وړ ده چې څو ورځې وړاندې په ازبکستان کې د تاشکند غونډه ترسره شوه چې د نړۍ د شلو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی وه. په یاده غونډه کې د افغانستان د اقتصادي، سیاسي، ترانزیتي او کرنې برخه کې خبرې وشوې. د غونډې د پریکړې پر اساس به راتلونکې اونۍ د ازبکستان، پاکستان او افغانستان ترمنځ د ریل پټلۍ چارې پیل شي. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر سرپرست وزیر د هیواد شمال ته تللی دي.
شیخ محمد خالد حنفی د جزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو له سیمه ییزو چارواکو، دینی عالمانو او مخابرو سره لیدلی دي. سرپرست وزیر له ولسونو غوښتي چې د اوسني نظام ملاتړ وکړي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر سرپرست وزیر محمد خالد حنفی د خپل ولایتي سفرونو په لړ کې دا ځل د هیواد شمال جوزجان، سرپول او فاریاب ولایتونو ته راغلی و، چې له دې سفرونو څخه موخه شمالي ولایتونو کې سیمه ییزو چارواکو او مسولینو ته د اسلامي امارات د مشرتابه پیغام رسول و. نوموړي سرتیرو ته په خطاب کې وویل چې یو شمیر فرمانونه لا هم نه دي پلي شوي. د ده په خبره امنیتي سرتیری د ژر تر ژره خپل ځانونه د شریعت مطابق جوړ کړي. فرمان دو سال میشه از جانب امیر المؤمنین حفظه الله تبارک و تعالی ابلاغ شده که مجاهدین در هر دلگه که باشه و میارا به طبق سنت برابر کنن. همین فرمان تمام مجاهدین خبر هستند. از طریق دعوت ارشاد کمیسیون کی بود که تمام مجاهدین ما او وقت رساندیم. بعد از او که اسلامی امارت فتح یافت میشه، کامیابی و پیروزی نصیب میشه، امی فرمان تا اکنون عملی نشده. چرا؟ همدارس حنفی په خپل خبرو کې وویل چې نه باید په یو اسلامي نظام کې سمتی او قومي مسایلو ته تم شو، بلکې ټول لاس په لاس او ورورولۍ سره د اسلامي نظام په ملاتړ کې هڅه وکړو ترڅو یو تلپاتې نظام ولرو. باید د مابین ماشما قومیت و عصبیت و حسد و کینه ی از بین بروه. اسلامی امارت هدف همین است که ما شما یک ملت هستیم، یک کشور ما شما است. آده اسلام با نظام اسلام قومیت و عصبیت هیچ حیثیت نداره. با همد حال شمال که یو شمیر سیمه ایزو چارواکو و دینی عالمانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر اداره د فرمانونو پلی کېدو هرکلی او ملاتړ وکړ، وایي چې د شریعت مطابق به خپل ځانونه سنبال کړي. پس ما این مسئولیت را داریم که امر بالمعروف و نهی عن المنکر کنیم، هر کس به اندازه طاقتش. شریعت این مسئولیت را برای ما سپرده. البته یک نظام حکومتداری هست، از طرف حکومت رسما به می ریاست سپرده شده، به می وزارت، که ما مردم با وزارت امر بالمعروف خود افتخار میکنیم. چرا که در یک جامعه امر بالمعروف و نهی عن المنکر نباشه، آن جامعه مثل جسد است که در او روح نباشد. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر سرپرست وزیر ولایتونو ته سفرونو په لړ کې تر دې وړاندې پکتیکا، پکتیا او غزنی ولایتونو کې ځایي مسؤلینو او مخورو سره کتلی او د نظام ملاتړ غوښتنه ترې کړې ده. کندوز کې د سپی قوم دوه کورنۍ 15 کلنه دښمنۍ پای ته ورسوله او سوله وکړه. دا دښمنۍ کې له دواړو خواوو څخه 4 تنه وژل شوي او 4 نور ټپیان شوي وو. قومي مشرانو او محلي مسؤلینو ولسي تړه ایښې کې د جرګې له پرېکړې کوم لوری سرغړونه وکړي، 2.5 میلیونه افغانۍ نغه به پرې کوي. سږنی کال هرات کې د پستو حاصلات زیات شوي دي. ځایي چارواکي وایي د پستو ځنګلونه یې د زورواکو له منګلو راګرځولي دي او دوی ښه ساتنه کړې ده. سیمه ییز مسؤلین وایي سږ کال په دې ولایت کې 4000 ټنه پسته لاسته راغلي چې د خلکو کاروبار ورسره ښه شوی دی. افغانستان په سیمه کې د وچې او تازه میوې تر ټولو ښه صادرونکی هیواد دی. د افغانستان وچه او تازه میوه په نړیواله کچه د پام وړ ده. له جلغوزو وروسته پستې په بازارونو کې ښه مارکیټ موندلی او د دې وچې میوې پیرودونکي زیات شوي دي. هرات یو له هغه ولایتونو دی چې یوازې سږ کال په کې د پستې حاصلات 4000 ټنو ته رسېدلی دي، خو بیې ورسره هم لوړې شوي دي. د پستې د حاصلاتو له زیاتېدو سره اوس دغلته د خلکو کاروبار ښه شوی او د عوایدو په برخه کې ښه منبع ده. په فضل الله امسال امنیت بود، آرامي بود، پسته همش خوب بوده. همچنین دیگه بار که درختانه، لیکن لحاظ رسیدگی اینا خوبه، لحاظ قیمت خوبه فضل خدا.
دیگه سالا به 150 بود، امسال به 600 روپی تو بالا میشه. سالا سیب به 15 سرطان مشکست، امسال برسیده به 5 اسد شکسته، پستاد سفید شده، برسیده پسته اگه بیشتر بومندی با درخت ها میرخ فایده مردم گرفته نمیتونیست. بسیار عدل بود، پسته خیلی خوب بود. چارواکی وایی هرات کې یې د پستو د ځنګلونو امنیت ډاډمن کړی دی او اوس پرې زورواکي کنټرول نه لري. په تیر کې د پستو او نورو هغو میوو چې په غرونو کې دي د زورواکو او قومي ملکانو ترمنځ ویشل کېدل. از مقامات بالا هدایت بشودن به ما کې پستله غرابش کنین، نو الحمدلله کې پستله به یک جا هم مردم غریب و بیچاره و دارا هر کس که بودن مثلا یک جای برسیدن همه مردم خوشحال بودن. هنوزم اطمینان میدیم به مردم که انشاءالله از بعد تعزول هم کوشش میکنم انشاءالله که به یک جا غریب دارا فقیر هم از همه منطقه مربوط یک جای برو و یک جا یک رقم عادلانه انشاءالله پسته بکنه. بس دست تاسو ته اطمینان درکو د امارت اسلامی هغه فنی خلق، هغه زراعتکار خلق، هغه غمخور خلق چې د مملکت د جنګلاتو او د مملکت غمخور خلق الحمدلله نن هغه پر مسؤلین دي. هغه تر هر وخت پورې انشاءالله تاسو ته اطمینان درکوو چې بیا به نه څوک جنګلات ضایع کړي یا څوک شخصي به ونه ګرځوي، نه به انشاءالله څوک ظلم به دا جنګلاتو سره وکړي. کوم ظلمونه چې ورسره شوي وو هغه دفع شوه الحمدلله. اوس ټول ملت په دې راضي دی، جنګلات ورځ په ورځ انشاءالله روش کوي او داسې پیشنهادونه هم شوي دي. جنرال صاحبان راغلي دي، مدخې لیدلي دي، بزدید یې کړی دی چې انشاءالله موږ نور هم تخمریزي ودې ته وکړو. دا یو ملي سرمایه په افغانستان کې ده، یعنی یو غټه شتمني ده د افغانستان د دغه پر برابر باندې ډېره لوړه شتمني ده. په لویدیځ زون کې له هرات وروسته په بادغیس کې هم د پستې حاصلات ښه وو. سوداګر له حکومت غواړي چې په نړیوالو مارکیټونو کې د دوی تازه او وچو میوو لپاره بازار پیدا کړي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. هرات ولایت کې د ګلف ورزشکاران خوښ دي چې د لومړي ځل لپاره د دې ورزش د منتخب ټیم لوبې په هرات ولایت کې ترسره کیږي. ورزشکاران زیاتوي چې اوسمهال په دې لوبو کې هرات 14 لوبغاړي لري چې د تحولاتو وروسته دې شمېر ته راکښته شوي دي. دوی زیاتوي چې پخوا په هرات کې د ښځو ټیم هم شتون درلود چې د محدودیتونو له کبله له منځه ولاړ. اوس به سی سی ټی وی جوړ شوی راپور ګورو. زمونږ د نن ورځې خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملکه به نړۍ مننه. تاسو ورځ نیکمرغه.